شي اخوي زمان غير راخو انه غسنا غير راخو ده قطاجي ده اصلي ده او كنا ده شي نمبر پلیٹ تے بچے ها ما تے وی زبر کٹا جو کم کی سمر اڑ کے سڑی دمرا غ بیا پدی شزن پ گاڑی جان کٹئی پ پیسہ باندے جان کٹئی تماچ روبا سی پا غی جان کٹئی پ ڈس باندے جان کٹئی زک خپل مردان کی خوب دے بس طریقہ کمپنسیٹ کئی کنا پختنا یا پختنا ستا پ اسو پے گس کی پٹوا سپنگ مو کی دے ہٹو تا پ ہن الگ چہ تا پ گھٹو گھٹو خبرو باندے شرو نو کئی نو اگو ز پ ٹریفک ولانم شا تا مات زہ نشتے او زو تا ارن نو نام کی مات زہ کنو شیخ وت وے تا تا کم تر پ زہ کم جی زہ شتے نا روٹ بندے ز تا لکم زہ کلا در کم جی مخی شونو پ کنزل شو دادا شروع اینڈ دس گائے دا شین نمبر پلیٹ سرکاری کس ہی پٹس آؤٹ ا لوٹڈ گن آن دس ہم بدا آگا پٹیکس پانے خپل بچو لسیر اڑاوڑم اون بے پروٹ کی بدے بدے چکوم گڑے او بخیجوم واو سا خبر ہے کہ ویدہ سرکاری شین نمبر پلیٹ والے جی پدی روٹ سی او پدی کم تا دی کنا کنا نیا وعدہ چی او دا نکا ولے دی تڑی او کدی لا نڑو دی نیا غ وعدہ نکی وی اغه تا دی او اغه ارجن سی جکل دی دفتر تا تلاڑ شینو اغه تا دی بتا ال توی ننی نو کو پر شو کنا چی روڈ بلاک شو کو پر شو عام سڑی جو رت سنگ کی جی دے شین نمبر پلیٹ تے روڈ بلاک واو زن کدن وی د تیزونو چیز نه ده د شین نمبر پلیټ مطلب خدا راشته ما تر سوري کې سوري برا کی کې او زبر ته ویم چې او دی پکې بلو کی خو او دی کی یو چې رسول کې دن نه کوي شو خوان نو دی وای چې لکه زلا تماچا ما را وښته کنه لکه دا ما ډیر غټ د غیرت کار او زکه چې زه خو پښتون او د پښتون غیرت خو داس دی هن زکه خدا ته ځان وینډم ښکاری ایموشن او ډیمیج په نور ملکونو کې د ولس ته تاپوس د پاره پولیس جوړیږي او پاکستان کې د پولیس ته تاپوس د پاره ماته یو اداره پکار ده چې هغه ما دې د خمارانو نه بچ کی زکه هغه نه سلام نه کلام نه چل ول ما میلا ډایرک شروع باسي هل دا ویل نه دی په خلکو قانون په لاس کې مالې نو قانون ته خدا قانون نه چکه او په دې خوله کې را منډې او چې کله نو ګوره خبره به په اصول کې د نن نه کوو شی به ګوره د پینسې نه نه وباسو ملک ته پښتو دې گزاره کوي نو زما به تعلیم ورونو په خپل دعاګانو کې یو دم اډ کوي چې الله مونږ د شین نمبر پلیټ د فتنې نه وساتي دیس از کال ډبل ا شین نمبر پلیٹ صبر وکا خدا باز کس چی دا چې سومرم تعلیمو کې سومرم دې لړ شي کارځو کې کا ازلی تا حیات بے تعلیمی ہر شی علاج تے خود بے تعلیما علاج نشتے زکہ چے دا مسئلہ پر ڈی این اے کی لہذا کدے پا ہر فیلڈ کی پا ہر شعبہ کی دے بخپن خوی خی دے با مسئلے جوڑے دے با ڈس کئی دے با دمرا غل کئی مار چی اوچی چلے دا غی علاج تے خود چیو بے تعلیما دل ٹک در کو گنا دا غی علاج نشتا نو بے تعلیما رونو بار شي بھائی د دې خلکو سافټ ویئر اپډیټ کول ډیر زیات ضروری دی خو سوال دار راځي چې دلته بدا سافټ ویئر اپډیټ کوي شو ځکه سافټ ویئر خو زما اوس دا په شان خلکو له خلک اپډیټ کوي کنه چې وسې نه رسی د تپو سي شوک نه پایو ځکه کې اتی مړ شو نو ډیر غټ شوک پیو شو اته ته تو په حساب زمونږ نه مړی کوي سو کوئی شارټ سرکټ ته سو کوئی نه دی سو کوئی هند بھائی تاسو په شارټ سرکټ غف لګوي خو ګورې کو زمونږ د شارټ سرکټ شو کنه بیا وګورې شه د پنسې نه وتی نو وای مو مجبور کوي چې دا جیکټ د بسې واچو او دا یو خولم بدیزي او دا بل بدیزي ځکه چې سخت ګرمي ده کنه د شیپون او د وړی جیکټ یادوم ګورې نور ګورې دا بنه چړې عوام چې دي کنه شوی دي نور زپلې شوی نور مونږ مزه پي سفینګ اوټ الله